آج مٹ پر ہن پر سر لا پر چھوٹے کو سر لا پر تو کیا وہ یہ گو زمان تو نکلے ہوتا ہے تو کیا ہے تم نے تو اسی میں پاکے پاکے کرے ہو دیا پاکے پاکے زرانے ہو دیا پاکے ازور دے بیا زور ور کما ہو دیا پاکے دن نوان خیلی ہاں ہاں خود کوکا کی لکا خریتا چھ مشکے ہوئے ہاں او د دې تور رګ دې جدا رګ دې ها ته تور رګ دې لکه د سکارو خواغه بکنی هغه چاته لکه ها چې چا لکه د نصیب زیاتی ها جوغه ته تیز دې ها او دې چا چاته چې نصیب نشته جوغه ته لگ دے وچ کے تے دے او دا پیچھے کے وتم دے ہاں دسی ہاں